قدیم دا د مور که دا دم نه مور بلوم دا دم دی دا خرپس خدای سر نه خلاصیږي چا و د ور بلې وو کړای باندې دې ته برابر سر دې سجې دې په هر حال او هغه پر تر پاشان کې دا خالي او پیما دا غو پیناو ته جوړ